دا خبر دی او د دې پروډوسر اشفاق او زکه چې هغه د وادن ډیر لیټ روز دوه بار هلته راځي درو سایت دا ضروری دی پکې چې پختون جنواري سیف تاسو د زمان ملاخل سیف ډیر درنې خبرې او هغه چې کم ډیر پرمغز خبرې وي ریسرچ اورینټډ وي تاسو پاغي باندې هم خبرو کې خور سره ور سره چې کم دی مونږه چې دا کم موضوع نغښتې آیا د دې پالیسی زموږ په پختونو او په دې سیمه باندې اثرات په لانګ ټرم کې ګوره عمدہ خبر ما کول چې لکه دا توقع کول د امریکایانو چې هغه خپل پالیسی او خصوصا سکیورټی کومه پالیسی ده داغي هغه زموږ په ګټه جوړي یادي لپاره جوړي چې پاکستان کې د خلکو سره خیال دی یا دا په پاکستان باندې څه اثر لري دا یو ډېر غټه غلط فهمي ده موږ به خپل پرایورټیز ته ګورو موږ به خپل ګټو ته ګورو موږ به د خپل د ملک ګټو ته ګورو زموږ په آینده باندې زموږ د خلکو په آینده باندې څه خاص اثر کوي هغه ته به ګورو نه دا چې څوک تورې کندې ته زموږ د مرزۍ نه بغیر او د خپل حماقت نه وغورځي دې ته قتل پکار دي ګوره یو تر موږ د ملاقات څه خبر وکړه چې په افغانستان کې لګیدل امریکا طالبانو سره په نیپال کې خبرې کوي مالدیب کې خبرې کوي په دوبۍ کې خبرې کوي بل طرف ته دا غوي د پاکستان طالبانو سره دا غوي یو ګوره هغه زموږ نه غواړي چې موږ په شمالي وزیرستان کې اپریشن وکړو سره د دې چې په جنوبي کې اپریشن روان دی په اوروزو کې اپریشن روان دی او هغه زموږ نه غواړي چې تل اپریشن وکړي ولې غواړي ځکه چې د افغانستان طالبان دي دا غوي سره دا غوي جنگ د بل نویت ته هلته امریکایان ناراضي الته امریکایان ټریننګ کیږي نه الته چکم دی دلته نه تاسو ګور څومره کسان الته ونول شو په دې رستایو کې چې هغه دا ویل چې موږ د شمالي وزیرستان کې یا د پاکستاني طالبانو نه ټریننګ غوښته دي دا مصیبت نه بزان موږ څنګه خلاصو تر هغه پورې نشو خلاصې دي تر څو پورې چې د القاعده بار کې موږ خپل سټیپ او خپل پوزیشن چکم دی ډیفاین کړی نه ښکار کړی نه څرګند کړی دي دي کی القاعده بار کې زموږ په خیال مبارک شرط ډیفاین دي نه دا دي ډیفاین دي لکه ټیمس پورې ختمو موږ زموږ سیاسي تو ګوره د بازو سیاسي ګوندونو نظریه چې کوم ده کنه هغه د حکومت پالیسی مګنا کفر جماعت اسلامي خلاف نه د پاکستان پالیسی نه د پاکستان ګورنمنت په صفاټه کې ویل چې القاعده او دهشتګرد په پاکستان ګورنمنت ته وګو لکه مطلب ولس مهم دی ګورنمنت مهم دی ولس مهم دی خو لکه پالیسی ته غیته نه شي ویل الریډي دا ډیفاین د القاعده باره کې موږ کلیر یو خو مسله صرف دا ده کنه چې موږ خپل مسلې چې کوم څنګه ځمان ملاخل سه بوي چې امریکا ټیک د زموږ لپاره پالیسی نه جوړي خو زموږ سیاستدارانو ته زموږ مشرانو ته پکار ده چې د خپل مسلو ته یونو کې او پاغه باندې کلک کړي دا غیر ډیفنس کی د دوی اشاره بل وخت دوی ویل سپوز یو ټایم د پاره چې ټیک ته غو جواز الخه ده خو دوی چې دغه نظام خلاص ک یې بل نه بخره دی غوړي سیمپل سولوشن ورک بیا به دي کې دی و چې چونکی موږ طالبان په سینخت یو موږ دواي خو لکه کوپرس ک تو ګوري طالبان لکه دی په دې دی خبره ته په دې سینس کې ګوري چې دا کم مرډر وارفیر دی سوسایډ د سوسایډ خبره دا خبره کړې چې تاسو ته معلومات ته چې القاعده چې کوم دی دا سی ای جوړ کړی دا نو سو وات لکه څه شو تاسو دا خبره معلومه ده نو تاسو وڅو کوي صحیح ده پکاره تاسو معلومه نه وڅو کوي مطلب دا چې اوس په دې گیم کې دا گیم کې امریکا جوړ کړی چې جوړ کړی زموږ سره ولې موږ یې مخ نیولې شو نه نو بیا څه وکړو دا مهم سوال دی صحیح ده داسې اخبار داسې کار دی داود صاحب او پختون صاحب داسې اخبار دی دغه چې کوم ده د القاعده چې کوم ده او طالبان چې کوم دي دلته د شتګر تنظیمونه چې کوم دي پاکستان د پاکستان بنیادونه کمزوري کې دي کې هیڅ شک نشته خو د دې پښا باندې چې کوم لو بده دې ته قتل پکار دي چې دې پښا ګټه چاته را دی رسی او د دې نقصان چاته نقصان ډیفینیټلی موږ دی پاکستان لګیا دی لکه لاندې او وینه چې تاړه مې دا ونه دي هغه د طالبانو په شکل کې هغه د القاعده په شکل کې او لکه دا بنیادونه دې ملک کمزوري کېږي او داخله د انټیګریشن طرف ته روان دي دا هواد مکه وشي لکه داخله خبر دا د دې ګټه چاته نشي بلړه بخون شي بلړه دا خبره اونګي دې ګټه شته د خپل دفاع لپاره دا کاروای حق هم لري دا هم یو خبره ده چې لکه بلړه په پالیسی نو دا مورکس ته خبرو کړی دا پریمټیو سټرایک کوم دي خپل حق لپاره پیشګی حمله چې کوم دي دا خبره ده دا کله بده شوی دا حق سمو ضرورت چې کوئی ضروري وګني دا دا نه خیر دا وښه کوم مونږ سره یو کال دی مونږ سره جی هلو السلام علیکم جی لیک پزور خبره کې په ودود صاحب د سواتی په خیر اله السلام علیکم جی مهرباني جی جی سبو الغواړی ز جی دا الغواړم جی جی خبره په ټوله تقریبا تاسو وکړې مو او ځین مرګو په ټلیفون نوم د نشاندہی وکړه جی جی او ز دا و ما چې نن زمو وزیر اعظم صاحب او وزیر الله صاحب دواړه راغلیو هغه دلته دا خبره خدای له جی سویلې نو ځنه به ولي ډرنګو ولا سیاست ته عام سره خو غزه ته تلین دی کتا سوبره نو منګوره کې د نشاد چوک نو والا سیدو پورې کرفی وا د کنجو د پول نه اخوا ته کرفی وا او دغه شند خو د خیل نه منګوره پورې چا نه پینځه یا سلور چې پوسلو دی هغه سو غراتلې نشي جی جی تاسو خو خیر یو خم مسله و چېړل چېرې د خلکو ته یاد قرضو د خبره تاسو وکړه یاد هم نومن په والا تاسو خبر وکړه د روزګار په والا خبر وکړه خو زه هم چې تاسو یو ډیر اهم پوینټ پر خو دې چې نن د منګوره صورتحال داره چې دا ټول لاري زمونږ باندې نو لکه زمونږ دی وزیر اعظم صاحب دراتلو څه فائدہ وا نن تاسو خیال وکړئ لکه موږ غوري په بازار کې روزانه د گاډي هغه مزدوران چې هغه هارډلی
150 روپے مزدوری اخلی ډیر مہربانی جی مون پدی پختون چنواری سره خبره کو زمغه خبرې مزور مون خبره او ډیر خبره پختون چنواری سره پدی وی آی پی کلچر نو سره سوات خلق نشه خلاص وي ته القاعده خلاص څنګه خلاص کی زه دته چې دا مونږ ټوله خامیانې دي کنه مونږ په نور نور مسلو کې نښتي یو مونږ سره زموږ دستي صاحب وګوره او زموږ چې کوم دی رحمان ملک صاحب وګوره او زموږ د عدالتونو کیسونه وګوره هغه شی نه مهم دي په دې باندې څوک هم خبره نه کوي اصل وینا چې مبارک صاحب ورته وایي هغه په دې هیواد کې چې کوم دی یا په دې ټوله سیمه کې ون یعنی نن په ټوله نړۍ کې چې کوم دی خصوصا اسلامي نړۍ چې کوم ده هغه د دې خلکو نه د لاسه پورته ولاړ ده دی به دی په نیویارک یو حمله به کوي نیویارک یو مطلب جوړی او ټول اسلامي نړۍ بلاغه پښتون سه یو خبره بل د بای چې لکه په دې خبره بد اوس تاسو ته مخه قاعده معلوماتي کنه خو لکه دا سونه ده عجیب خبره ودی کنه چې لکه د خلکو د پاره کېدی شي دا یو شاکینګ خبري اړې خلکو د پاره کم خلک چې پوي دی او د پاره نه چې دا خلک چې کم نه ډار کې امریکای د لاس سپورټ کوي وسم تر ته دې حد پورې لکه د پاسه به بمباري کې پټ پټي سپورټ کوي د دې لکه د ته په دا تاسو کې چې ولې اخر څنګه سپورټ کوي طالبان ولې سپورټ کوي القاعده ولې سپورټ کوي د دې پښا باندې خاص سالید ریزن شته هغه دا دی کنه په دې ایریا دا سیمه چې کومه ده کنه په دې کې امریکا چیرې نه غواړي دلته سټیبلیټي دلته استحکامي د دې چې کومه ده کنه دې سیمه ډیر زیاته سټریټیجیک امپورټ زه پښتون صاحب دې خبره سره لیک تاسو مزان پوي مدي وي چې هغه نه غواړي فوکو تاسو ګورې په دنیا کې چې کومه فتره زی په دنیا کې کومه فتم راغله د کوتا سو ګورې نو مطلب دا دی هغه د امریکای چې کوم دی دا غي علاج یو یا مثال په تور کو پرس کوم دا غي ډیولپمنټل پروجیکټ او یا په ساينس او ټیکنالوژي باندې ګورو ک انټرنیټ ته کوم مطلب دا دی دا غي نه علاوه دلته چې سکول نه دی او کالجونه دی او د صحت ته پر وروډو نه دی دا دی چې امریکا په دې خېتا کې چې کوم دی لکه غوړی چې دلته چې کوم دی یو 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 ایم ایل خلک ډیسټرب یو انریسټ وی یو مطلب دا چې ټینشن او انزایټی وی ډیپریشن وی خدا غي باوجود کو تاسو غوړي ډېر خلک په دې خبره باندې مچ نه کوم مثال په تور غدل ته د صحت په میدان کې غوړي لکه د شوګر د پاره علاجونه یا مثال په تور نو ریسرچ شو دا یو سیز نخ کاریږي چې کوم افات یې غسر علاج ته وړ لغته چې کوم دی د یو کس دا سوچ هم شته ولې دا سده زه دا خبر کوم د مبارک صاحب په دې خپل خبره کې دی جواب موجود دی جی جی شدیده خبره کوي شدیده خبره کوي چې القاعده امریکا چې کوم دی القاعده سره ملاوه ده او القاعده چې کوم دی د امریکای پیدا کړی شی دی نو آیا دا موږ دا جواز راکړي چې موږ د القاعده مخالفت نکو صحیح موږ د القاعده سره دښمنۍ سره ده او امریکای سره سره ده د القاعده دښمنۍ ضروری ده او د امریکای دښمنۍ ضروری ده زما بچی چې وژني القاعده وژني که امریکای وژني کله هڅه په اشاره وژني نن چې دا په لاهور کې څو شو 13 ورځې په دې کې طالبانو سره چل استه صحیح ده امریکا اوباما خو نه دا غلې ورته کنه اومدا القاعده دا اومدی پیسې ورکي اومدی فند کوي اومدی ته چل نه خي نو مطلب په زید دی چې زید د امریکای دښمنۍ کومه کده چې ته وایې دا خبره صحیح چې دا امریکای ټرن کړی خلک دي ته دې بچی دښمنۍ وري نه کومه ٹھیک مطلب د اسلام په نوم باندې دا خلک لګي دي اسلام بدنامي پاکستان هم بدنامي د ریجن هم بدنامي په نړۍ کې زموږ د پاریس عزت نه پاتې دي پاریس سره خبره ډیره لوجیکل ده په دې باندې بس تاسو نظر خلو چې لکه مقصد دی دا وایي چې لکه ماده پر هغه دی به یو کمپریزن یو انالوجي راکایو په دې کې به ګوري چې لکه هغه سړي سره جګړه کوم په دې سره کوم دا په پښتو سره کوم خبره کې کنه تب بیا وي چې انګریزي مو یو خدای ته مشروم کټینګ وي لکه دا د دې تاسو په پښتو کې مشروم وتا جی جی ځا اغه شینه چې کومي کنه اغه چې تفرس کړه برابر نه پرې کېدل نه خړېږي ته چې کفرس کال قاعده ختمول غواړي ته چې کوم نور جهادي ته امریکا ختمول نو امریکا ختمول سوال نه پیدا کیږي ورته امریکا خو تا مبارک 70 لاکھ نه زیات خبره ده اغه د هغه چې کوم ده د هغه علاج وکړه هغه خلک په دې خبره باندې پوهه کچ غوري په یو خبره ځان پوهه کوي دا خلک چې دا د لستوري ماران دا مساتې دا امریکای خلک دي او امریکا چې کوم ده ټیک ده برابر په بمبار کوي خو لاندې نه ولا پیسې ور کوي او په دې خبره باندې په کار ده چې خلک پوهه کوي دا غینه پسته دې خبرې علاج کې دي شي اوس بس تاسو هین کې دام سوالی کنه چې امریکا ولې اخر خپل دشمنان ساتي او اخر ولې چې لکه دونه خپل ډیر زر فوجي نور لکه د دې سیمه تر غوړي د دې لپاره طالبان ختم کړي د لپاره چې امریکا د دې لپاره چې په دې سیمه باندې خپل نظر نور جوړ کړي په دې سیمه کې دا غي پښتونه دا دار نه په دې سیمه کې دا جنگ نه کنه نو ته ماته په دې سیمه کې دونه غړځ مړیو خچ امریکا په دې سیمه نو باسي یا به د افغانستان نو باسي ته ماته هغه عوامل خو هغه حالت ماته خو چې دلته جنگ نه نو امریکا به تاسو وخت دی عوام عوامل نه ډیره خبره ایریا کې دا غو انټرس آیا پښتنو په سیراځي بالکل پښتنو وجني بالکل دلته څه انټرس نه دی دې چې په امریکا باندې په سیای باندې خبره کوي دې په ایران باندې نه کوي صحیح ده دې په انډیا باندې نه کوي خبره تاسو د برټن چې کوم دلته ایجنسی باندې ملوثي پاغه باندې ولې کوي بلوچستان دې چې ستاسو د سعودي عرب چې کوم ایجنسی باندې ملوثي هغه چې کوم پیسې را لګي ته پاغه باندې ولې خبره نه کوي مطلب دا څه ناشونی خبره نه ده ستاسو پاکستان آیا ساي چې کوم د په کم کم ځکه لاس نه وي دا هر ملک د ایجنسی دا کوي خپل ملک په مفاد باندې کار کوي خپل